خدای ورو سوال کړی دی چې په دې باندې ما پوهه که چې اوقات النهي کم یو دی. اوقات النهي یعنی کم وخت کې چې نفلی مونځ یا بغیر سبب مونځ کول منع دي، هغه وختونو باندې وي ما پوهه که. الجواب، اوقات النهي دا بیانیږي په اختصار سره او په تفصیل سره. که په تفصیل سره بیانې نو دا پنځه وختونه دي، او که په اختصار سره بیانې نو څو دي؟ درې وختونه دي. چاته تفصیل هغه معلوم دي؟ آسمان مونځ ته شي او کله چې اته فریده چې پکې استثنایی حالت او جدا مسله زما در حالات بیان کی. دا خو درې ټیمه شو. ستا دا خبره نږدې ده. نه نه دغه د طارق صاحب چې کوم وي دا جواب صحیح ده، خو لږ تعبیر یې که صحیح کړی. درې ټیمه مختصر چې ذکر کړي او پنځه چې تفصیلي، او دا خو هر مسلمان دپاره دا مسله همه که نه صرف زما دپاره همه یا مولیانو دپاره د منځه مسله خو ټولو ته راځي. دا خو داسې نه دی چې بس دا یو عالم ته به راځي، یو شیخ ته به راځي، او مولوی صاحب او امیر صاحب ته او قاري صاحب ته. د منځه مسله چې چاله نه ورځي د منځه مسایل او بیا هغه بنیادي مسایل، نو پوه شي چې دا سړی صفر دی. بالکل دی، بالکل صفر دی. چې یو سړي ته د خپل هغه عبادت په باره کې علم نه وي تفصیلي، چې کوم عبادت دی په ورځ کې پنځه پیرې فرضي مونځ کې، او د هغې نه علاوه بیا سنت او نفلي مونځ او تاجود، او دا خو ښه ډېر دي. نو چې یو سړي ته دې باره کې پته نه وي، دی به نور د دین کوم مسایل زده کوي. دا مسله مونږ په درسونو کې خصوصا د عمدة الاحکام او د بلوغ المرام او د مشکات په درسونو کې تفصیلا بیان کړی ده. دغه شان د بخاري په شرحه کې چې وختونه په اختصار سره درې دي او په تفصیل سره پنځه دي. نو په اختصار سره درې هغو ټولو ته یاد دي. اولنی هغه دا دی چې د سحر د منځ نه بعد د نور راختو پورې، او بیا چې اسمان د نور په منځ شي د زواله پورې، او دریم وخت د مازدیګر د منځ نه بعد د نور د ډوبېدو پورې. دا علی وجه الاختصار. او که علی سبیل البسط وایو، یعنی لږ ښه تفصیل پکې کوو، نو بیا داسې اولنی ټیم دا دی د سحر د راختو نه بعد چې سحر مونځ شي، د هغې نه بعد شروع شو وخت الی طلوع الشمس د نور د راختو پورې، د نور د راختو پورې. او دویم ټیم دی د نور د راختو نه والا چې دا نور یو نیزې په مقدار راوچت شي، کله چې د نور د کناره راخیږي، چې کله د یو نیزې علی قید رمح، یعنی چې د یو نیزې په اندازه باندې راوچت شي تقریبا. دې ته داسې دولس منټه علما وایي، زیات نه زیات پاو ساعت، چې نور راوختو مطلب دا نه چې نور راوختو بس د منځه اجازت شو. نور چې راوختو اوس به انتظار کوي یو پاو ساعت بیا. او ځکه د ګړۍ کې چې کوم ټیم ورکړی د شروق ده چې وایي دا نور د راختو ټیم دی، دې نه بعد به هم بیا صبر کوي یو دولس منټه یو پاو ساعت، دا به صبر کوي. نو دا دویم وخت شو. درېیم وخت چې دی هغه کله چې نور بالکل د اسمان په منځ شي، د هغه وخت نه والا تر دې چې دا د زوال طرف ته روان شي دا نور، او د منځ نه واوړي. درېیم وخت چې دی هغه څلورم وخت هغه د نور د مازدیګر د منځنه بعد والا د نور د ډوبېدو پورې. او پنځم وخت چې دی نو هغه کله چې دا نور ډوبېدو کې شروع شي، د پنځم وخت دی نور د ډوبېدو پورې. خو بیا پنځم وخت هغه دی چې کله بالکل د نور په ډوبېدو شي، نو دا پنځم وخت شو. دا علی وجه التفصیل چې کله سړی تفصیل کوي، تفصیلي پنځه وختونه دي، او مختصر دغه درې وختونه دي چې هغه ملګرو ټول بیان کړو. او په دې باندې دلایل دي الحمدلله مونږ سره، د ځان نه خبره نه کوو
چې بس موږ د ځان نه خبره وکړو دا دی سیدی دا وختونه نه حدیث کې راځي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما وی عمر بن خطاب رضی الله عنه دا خبره کړې ده او په دې گواهی ورکړې ده ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تشرق الشمس وبعد العصر حتى تغرب پیغمبر صلى الله عليه وسلم منع کړی و چې د سحر د منځنه بعد به مونږ نه کوي تر دې چې نور راوخیږي او د مازدیګر د منځنه بعد د منځنه منع کړی و تر دې چې د نور ډوب شي په بل حدیث کې راځي دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې د عبد الله بن عمر پیغمبر صلی الله علیه وسلم اذا طلع حاجب الشمس فاخر الصلاه حتى ترتفع کله چې د نور د کیناره راوخیږي دغه تفصیلي وختونو کې د دوه زیاتی کله چې د نور کیناره راوخیږي نو صبر به کې لمونځ به نه کې حتى ترتفع تر دې چې د نور پوره راختلی نه وي بره واذا غاب حاجب الشمس وکله چې د نور یو کیناره ډوب شي دا معنی چې نور ډوب شو بس ختم نه صبر به کې مونځ به نه کې فاخر الصلاه حتى تغيب نو مونځ وس لیټ کا یا پریده یا وروستوی کا تر دې چې نور څه شي پوره ډوب شي نه دغه دوه وختونه دي او چې ته دې پیځه چې کیناره راوخیږي د هغې نه والا نور پوره راختو پورې د دویم ټایم شو د اسمان د منځ نه ځایله کېدل پنځم پوره نور ډوب شي دا پنځه ټایمه شو کوس کوی چې بدې څه دلیل دی دا نور چې د اسمان په منځ کې شي دغه ټیم کې به مونځ نه کې نو په دې کې یو حدیث دی امام مسلم رحم الله راوړی د عقبه بن عامر نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې هغه وایي چې ثلاث ساعات کان رسول الله صلی الله علیه وسلم ینهانا ان نصلي فیهن درې وختونه پیغمبر موږ منع کړي چې په دې کې مونځ نه کوي مونځ نه کوي معنی دا نه چې هر یو مونځ به نه کوي مونځ نه کوي څه معنی هغه مونځ چې د هغې سبب نه وي هغه مونځ به نه کوي نور چې سبب یي هغه کولی شي لکه اوس مونځ د چا نه پاتې شوی دی او هغه کوي یا سببي مونځ دی لکه جومات ته ورننوتو تحیة المسجد کوي یا عمرې وکړه طواف او طواف نه بعد هغه دوه رکاته دي هغه کوي یا صلاة الكسوف یو یا دغه شان نور چې کوم سببي مونځونه دي ډېر دي الغرض چې د مانځه سبب وي نو هغه په دې وختونو کې کېږي چې سبب نه وي لکه اوس یو سړی ناست دی کور کې وي راشي دوه رکاته نفلي مونځ به وکړم سبب یې نشته نو داسې مونځ به نه کوي خدا درې وختونه کم یو دي وي حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تميل الشمس کله چې نور بالکل د اسمان په منځ شي د هغه وخت نه والا د مایله کېدو پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړې دغه دلیل دی چې د دې دپاره دی چې کله نور د اسمان په منځ شي نو دغه ټیم کې به مونځ نه کوي وحين تضيف الشمس للغروب حتى تغرب او بیا نور د ډوبېدو دا مسله ذکر کړې ده نو دا پنځه وختونه على وجه التفصيل دي او که اختصار سره ذکر کړې نو څو وختونه دي درې وختونه دي والله اعلم.